د لړلو قدر د خپرونې درنو قدرمندو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې. درنو ملګرو، د یو بل تنکي او زلمکي شاعر سره مننه ناسته ده. قدرمنو ملګرو، د ده خوږه شاعري په تاسې باندې اورو او دی ډېر ښه ترنم هم کوي. د ده په لاهوتي غږ کې به هم په ترنم کې په تاسې څو شعرونه واورو. دا ورور به تاسې ته په خپله ځان در معرفي کړي او بې له ځنډه به تاسې باندې خپل شعرونه واوري. مننه. لار څه مخکې د پیج ټولو مینوالو ته سلامونه، نیکې هیلې، احترامات، پښتنه مینه. نوم مې نوید ابشار د ننګرهار ولایت بټکور ولسوالۍ اوسېدونکی. ډېر ښه. یو غزل دی چې باور مې په غربت کې هم ژوندی ساتلی ګرانه. باور مې په غربت کې هم ژوندی ساتلی ګرانه، سورۍ سورۍ خلطه کې چا غم یې ساتلی ګرانه. ډېر ښه. باور مې په غربت کې هم ژوندی ساتلی ګرانه، سورۍ سورۍ خلطه کې چا غم یې ساتلی ګرانه. آزاد یې کړه چې وګرځېږي پوهه به پیدا کړي. آزاد یې کړه چې وګرځېږي پوهه به پیدا کړي. مننه. آزاد یې کړه چې وګرځېږي پوهه به پیدا کړي، دا فکر دې په څه خاطر مری ساتلی ګرانه. آزاد یې کړه چې وګرځېږي پوهه به پیدا کړي، دا فکر دې په څه خاطر مری ساتلی ګرانه. دا سپی دې د اودو په څېر خاموشه که چې چوپ شي. دا سپی دې د اودو په څېر خاموشه که چې چوپ شي، دا نفس دې ولې مست لکه ګینګړی ساتلی ګرانه. څومره ښه بیا یې ووایه. مننه. دا سپی دې د اودو په څېر خاموشه که چې چوپ شي، دا نفس دې ولې مست لکه ګینګړی ساتلی ګرانه. دا یو کمال مې بس دی چې په ځان کې یې لرمه. دا یو کمال مې بس دی چې په ځان کې یې لرمه، په یو موټي زړګي کې مې لوی خدای ساتلی ګرانه. دا یو کمال مې بس دی چې په ځان کې یې لرمه، په یو موټي زړګي کې مې لوی خدای ساتلی ګرانه. تصویر ته چې دې وګورم خپل زړه راته رایاد شي، ما کور کې ستا تصویر سوری سوری ساتلی ګرانه. تصویر ته چې دې وګورم خپل زړه راته رایاد شي، ما کور کې ستا تصویر سوری سوری ساتلی ګرانه. سړی نا سړی نه ګوري بس یار ورځنې جوړ کړي. سړی نا سړی نه ګوري بس یار ورځنې جوړ کړي. ابشار دا یو خوی د غرڅنۍ ساتلی ګرانه. دا ته چې مړه را ګورې مړه یم ژوندی نه ښکارمه. دا ته چې مړه را ګورې مړه یم ژوندی نه ښکارمه. شاید چې کاڼې درته ښکارم غمې نه ښکارمه. د خپل احساس چغې تر دې حده راوستی یمه. د خپل احساس چغې تر دې حده راوستی یمه. لکه سکروټه ویل کې ګملوګی نه ښکارمه. لکه سکروټه ویل کې ګملوګی نه ښکارمه. شاید چې کاڼی درته ښکارم غمې نه ښکارمه. زما بې وسې شاعرۍ ته له ما ډېره ښې. زما بې وسې شاعرۍ ته له ما ډېره ښې. ته لکه داغ ښکاره شي، زه لکه سوی نه ښکارمه. ته لکه داغ ښکاره شي، زه لکه سوی نه ښکارمه. شاید چې کاڼی درته ښکارم غمې نه ښکارمه. صادق تعالی چل درځي خو زه همراز ساده یم. صادق تعالی چل درځي خو زه همراز ساده یم. ته لغمانې ښکارې خو زه لغمانې نه ښکارمه. ته لغمانې ښکارې خو زه لغمانې نه ښکارمه. شاید چې کاڼی درته ښکارم غمې نه ښکارمه. ډېر ښه ابشار صاحب. قدرمندو لیدونکو، د ابشار صاحب عمر ته چې ګورو، د دې دومره پخې شاعرۍ ته ګورو، نو په راتلونکي کې د ده نه د لا پخې شاعرۍ تمه کېدلی شي. انشاءالله په راتلونکي کې به ده یو ستر شاعر وي. خدای دې وکړي چې ژوند یې باقي وي. ابشار صاحب، له تاسې نورې غزلې هم اورېدونکي په تمه وي که خپل کوم بل غزل در سره لیدونکو ته یې ور واوروئ. مننه. څه بې لارې مې په لاره روان کړی. څه بې لارې مې څه بې لارې مې په لاره روان کړی. ما ژوندون د چا لپاره روان کړی. څوک کوي ژوند د ابۍ او دادا څنګ کې، چا بې مور او بې پلاره روان کړی. ډېر ښه. څوک کوي ژوند د ابۍ او دادا څنګ کې، چا بې مور او بې پلاره روان کړی. د حیا او د عزت نه د ځان خلاص کو، دا ژوندون دې څه بېکاره روان کړی.
د حیا او د عزت نه د ځان خلاص کړو دا ژوندون دې څه بېکاره روان کړی په دې چم کې دین اسلام هم داسې دی چې په دې چم کې دین اسلام هم داسې دی چې هر سړي په خپله لاره روان کړی په دې چم کې دین اسلام هم داسې دی چې هر سړي په خپله لاره روان کړی لوګی خور دی بلبل چوپ دی زر کې نشته لوګی خور دی بلبل چوپ دی زر کې نشته خارونی کور له چیناره روان کړی او دا د دې ولس د غم زور دی که نه دی دا د دې ولس د غم زور دی که نه دی مست ابشار یې بې ابشاره روان کړی ډېره زیاته مننه افشار صاحب او انشاءالله بیا به هم راځو او له تاسې به ستاسې خوږه شاعري ورو قدرمند اورېدونکو د اوس لپاره زموږ خپرونه همدومره وه تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په درنه خدمت کې حاضرېږو د اوس لپاره درنه اجازه غواړو